ټولو درنو او خبرېدونکو ته یو ځل بیا سلامونه نیکې هیلې وړاندې کوم. سراب رحیم زایم د الهی احمدي خیرات ټولنه ده او نن بیا ستاسو په درنو چوپړ کې یو. زما خوږو هیوادوالو، لکه څرنګه چې ګورئ بیا هم د خښتو په بټۍ کې قرار لرو. دا هغه ځای دی چې زما د وطن ګلالي کوچنیان وړې نجونې په تنکیو لاسونو باندې په زرهاو خښتې جوړوي. د دغه غونډیو څخه، د دغه خاورو څخه دومره ډېرې خښتې جوړوي او په تنها ځان لګیا وي. هغه نعمتونه، ستر نعمتونه چې الله تعالی ټولو بندګانو ته ورکو نصیب کړي دي، هغه څخه محرومه پاتې دي. د ښوونځي، د ښه خوراک، د ښه لباس، د چکر، د تفریح، د هر څه څخه محرومه دي. دوی شیبه په شیبه، سات په سات کار کوي او کار هم دغه درانه کارونه دي. په خپرونو کې څو ځلې دغه کورنیو ته راغلي او د دوی غږ د ټولو هیوادوالو سره شریک شوی، خو چا توجه نه ده کړې. یو څو ورونه وو چې مرستې وکړي، خو چا په غور سره توجه نه ده کړې. خو نن د یوې نوې خبرې څخه خبر شوم دوستانو، چې تاسو ته به په خپرونه کې په ډاګه کوو. هغه دا خبره ده چې دغه ګلالۍ کوچنیان چې څرنګه ګورئ تاسو ورسره آشنا یې، د دوی څیرو سره. دوی علاوه د دې تر دې چې په دغه بټیو کې کار کوي، دوی په دغه د بټۍ تر څنګ هستوګنه هم لري، چې په دغه کور هم دوی په ګرو پراتې دي. دغلته چې دوستانو حالت ډیر سخت دی، او داسې یو خبره ده چې د منلو وړ نه ده. په خپرونو کې به تاسو سره شریکوو، د دوی هستوګنو ته ځو، کور ته ځو، نو د هغه ځای څخه هم له تاسو سره مرکه لرو. راځئ تاسې هم له ما سره. نو دوستانو، کورنۍ ته ځو، د هغه ځای څخه به بشپړه مرکه له تاسو سره شریکوو، خو تاسې ملتیا وکړئ. قدرمنو خبرې دونکو، لکه څرنګه چې ګورئ دا هغه څیرې دي چې په تیرو خپرونو کې موږ له تاسو سره شریک کړي دي. دوی غږ هم له تاسو سره شریک شوی، خو یوه نوې خبره چې زه ترې خبر نوم، او یو نوی راز چې تاسو ټول ترې خبر نه وئ، هغه دا دی چې دغه کورنۍ، دغه کوچنیان هر هفته، یعنې د هفتې اووه ورځو کې دوی باید 10,000 خښتې جوړې کړي. د دې لپاره چې په دغه کوټنۍ کې یوازې یوه کوټنۍ ده، او دغه انګړ د دوستانو چې په دغه انګړ کې خپلې شپې تیرې کړي. نو که 10,000 خښتې په اووه ورځو کې جوړې نه کړي، نو بیا د خښتو د بټۍ مالک ورته وایي چې زه یې په مخامخه د دغه ځای څخه، د دغه انګړ څخه یې راوباسي. نو دوی دغه کوټنۍ هم په پیسو ده، او پیسې نه دي. البته خښتې دوستانو، که خښتې جوړې کړي، هغه هم 10,000 خښتې په تنکیو لاسونو دغه کوچنیانې، چې د منلو وړ خبره نه ده دوستانو. د افسوس خبره ده، ډیره دردیدونکې خبره ده، چې دوی همیشه په متواتر ډول سره دا خښتې جوړوي، او 10,000 خښتې که جوړې نه کړي، نو بیا د دغه ځای څخه یې شوي. همداسې دا ټولې کورنۍ په همدې ډول دي. که څه ویناوې لرې خورکۍ، نو خپلې خبرې ورسره شریک کړه. څه ویناوې لرې دغه ځای کې اوسېږي، څومره درد لرې، خپلې خبرې ورسره شریک کړه. دوستانو، واقعا د مجبوریت سفر ده. که مجبوری نه وه، که غریبی نه وه، نو دوی به څه کول دلته؟ وړې کوچنۍ خورکۍ یادونه وکړه چې موږ په سره لمر کې، په تاوده لمر کې، په دغه خښتو، په دغه بټۍ کې، په دغه میدان کې، ګرم میدان کې موږ راچاپېر او کارونه کوو. نور تفریح او خوشحالي او اختر، برات، هر څه ترې هېر دي، هر څه ترې پاتې دي. دوستانو، هغه مرسته چې ورسره شوې هغه ورکومه. یو ورور چې میر صاحب او عنایت الله په ګډه سره د بلجیم څخه مرسته راستولې، چې مقدار یې 11,111 افغانۍ دی، چې د دوه کورنیو لپاره دی. یوه دا کورنۍ ده، یوه بله کورنۍ هم ده چې تاسو سره به په خپرونه کې شریکوو. چې البته دغه کورنۍ ته 6,502 افغانۍ راستول شوې، دا یې هم مقدار د دوستانو چې تاسو سره به شریک کړو. 1,000 افغانۍ، 2,000، 3,000، 4,000، 5,000، 6,000، 6,500، 6,550،
اویا اتیا دو اتیا شپږ زره پنځه سوه دو اتیا افغانۍ شو. دا واخله څه وینا لرې پیغام کې تاسې ټول د خپلو وروڼو څخه د مشرانو څخه څه غواړئ نو غوښتنه سره شریک کړئ. مننه قدرمنو ټولو باندې دغه وړې کوچنی غږ وکړ، د زړه افسوس د زړه درد یې ورسره شریک کړ او ویې ویل چې راځئ مرستې راسره وکړئ، د دغې بد حال څخه هم راوژغورئ. نو تاسې هم غوښتنه ومنئ دوستانو، زموږ د واټساپ د وربر او دایمو شمېرې د سکرین په پرده ښکاري، په دغه شمېرو اړیکې ونیسئ، د ایله احمدي خیریه ټولنې سره یوځای شئ او د غریب ولس درد ته درمان وګرځئ. راځئ دوستانو مرستې ورسره وکړئ. واقعا چې ډېره وه دردېدونکي کیسه ده، یو ډېر بد حال دی په دغه زموږ د وطن په دغه وګړو. قدرمنو، تر بلې خپرونې چې سهراب رحیم صاحب بیا ساسې په درانه چوپړ کې حاضرېږي، تاسې په لور بخونکي خدای سپارم، هر چېرې چې هستئ سوکاله کامیابه اوسئ.